یو مشهور روایت ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د اختر په ورځ باندې د خپل کور نه جمعات ته تشریف وړلو. په لار کې ماشومان دي چې هغه ښایسته او ښکلي پاکي کپړې اچولي دي او خپل منځ کې لوبې کوي. هغوی په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې سلام واچولو او رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ماشومانو ته د سلام جواب ورکړلو او رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې روان دي په لار باندې. مخکې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف وړلو نو په لار کې یو بل ماشوم ناست او خفه ناست. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ماشوم نه تپوس کوي چې بچي ولې خفه تو ولې داسې اداس او داسې پریشان ناسې. نو هغه ماشوم ورته ووی چې زما چونکې پلار وفات شوی دی، زه یتیم یم، زما په سر باندې د پلار لاس نشته دی چې زما پلار وي او هغه مال هم چې دی نو پاکي کپړې راوړي وي، ښکلي کپړې راوړي وي او ما اچولې وي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ماشوم د خپل ځان سره روان کړلو او کور ته بوتللو او حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها ته ارشاد فرمایلو چې حمیرہ دا ماشوم چې دی دا پاک غلام بوه. نو حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها هغه ماشوم پاک غلام بولو. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل صادر په منځ باندې دوه حصے کړلو. هغه یوې حصے نه وللاندې تهبن والو او بل حصہ ولا پر ټول بدن باندې راواچوله. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ماشوم په خپل اوګو باندې چې دی نو هغه کېنولو او په لار باندې روان شول او جمعات طرف ته تلو. نو کله چې هغه ماشومانو رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدل کم ماشومان چې په غلار کې ناس او خپلوبي کول او پاکي کپړې چولي وي، نو هغه ماشومان وي چې کاش نن مونږ هم یتیمان وي او مونږ هم چې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل اوګو باندې چې دی کېنولي. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ماشوم د ځان سره مسجد ته بوتللو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ماشوم ته چې نن به تو په دې ځمکه باندې نه کېنې بلکې د خپل ځان سره په منبر باندې کېنولو. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایل چې کم خلک د یتیم کفالت وکي او بیا د محبت او د شفقت د لاسه د هغه یتیم په سر باندې لاس راکاږي، نو وای د هغه لاس د لاندې چې د یتیم د سر څومره ویښته راشي الله رب ذوالجلال به د هغه ویښتو برابر د ته چې اجر او ثواب ورکړي او د ته نیکی ورکړي.